شروع کوو د الله په نامې سره. متوجه اوسئ نننۍ موضوع موږ تاسو البته ادامه د تیر شوو درسو په پیسټ سپیشل کې کوم چیک باکس ده ترانسپوز ده. ترانسپوز یو ساده اپشن ده چې د معلوماتو سویچنګ لپاره استعمالیږي. یعنی مثال په ډول ایرو معلومات اړوي کالم ته، کالم اړوي رو ته، دا دې کار ده. خو دې اصلي وظیفه ډیره شی ده مهمه ده. لکه مثال په ډول زیاتره خلک څه کوي، زه دلته راځم لیکم A B C D E F G، دا مې په کوم لیول سره ولیکل؟ کالم لیول سره مې لیکلی کنه، ورټیکل دی. دا زه کاپی کوم، زه وایم چې دا دلته ولیکه په رو لیول سره، یا دلته ولیکه چې شي کوم لیول سره؟ رو لیول سره. دلته به راشي ترانسپوز به چې کله چې چک وګوره A B C په دې لیول سره شو، یا په دې لیول سره لیکل شوی ده. فکر وکړئ دا په دې لیول سره لیکل شوی ده، غواړي په دې لیول سره ولیکل شي، نو را به شي دوباره چیرته پیسټ سپیشل ته چک باکس په انتخاب کې په نوم د ترانسپوز. کله چې چک کو اتومات په دې لیول سره ولیکل شي. په ورسېدی په هر لیول سره چې غواړي ولیکي لیکل کېږي. کالم معلومات به رو ته اړوي، رو معلومات به کالم ته اړوي. دې اصلي دنده چیرې ده، چیرته استعمالیږي، په دې ځان پوه کې. ګورئ ښه، اکثریت ادارو کې مثال په ډول جدول دي، هغه ترتیب شوي دي پورټریټ، یعنی پورټریټ صفحو ته دغې صفحې ته ده، دې ته ترتیب شوي دي. وخت په تیرېدو سره تقاضا کیږي چې باید دا دغې صفحې ته ترتیب شي، لانډسکیپ صفحې ته. وخت په تیرېدو ځکه دا شیان شته دي، دا شیان مسایلو سره تاسو مخامخ کیږئ. نو زه اوس یو مثال در کوم څه رقم ته. دلته راځم، اینیم، جاب، سلری، کومیشن. ما څلور کالم ولیکل، هلته موبایل نمبر، ادرس، ایمیل، ډیر مسایل وي د یو کارمند د انټری کولو لپاره، یا مثال په ډول د هغې راجسټر کولو لپاره هره اداره ځان ته شی لري، جدول لري، مطابق د هماغه وي. خو فکر وکړئ موږ د یو جدول ترتیب کو چې څلور کالمه لري. فکر وکړئ. دلته اوس راځو نمونه لیکو، مختلف نمونه. واپس براشو، وظیفې به ولیکو. سالری، او واپس راځو. کمیشن صحیح شو، د دوی بونس یا کمیشن شو. ها دلته متوجه اوسئ موږ سره دا جدول دلته ترتیب شوی ده، دې ته موږ یو ډیزاین هم ورکړی ده. صحیح شو. دې ته هم یو ډیزاین موږ ورکړی ده. بیا دلته راځو، دا انتخابوم کنټرول سره. ښه ګرچې دا ډیزاینونه مونږ تیار لرو، خو دا خپله جوړوي د خاطره. صحیح شو. دلته راځم، بارډر هم ورکوم. ټیبل ډیزاین شو، دا یعنی فعلا تقریبا 12 ریکارډ دي، امکان لري 1200 ریکارډ وي. تاسو نه تقاضا کیږي چې دا کنورټ کړئ په کوم شکل سره؟ رو لیول سره. ها یا په همدغه شیټ کې یا بل شیټ کې، فرق نه کوي. خو زه په همدغه شیټ کې کومه چې تاسو پې ورسېږئ. دلته راځم، رو لیول سره شی ده، اینیم ده، بیا جاب ده، بیا سلری ده، بیا کومیشن ده. همداسې ده که نه ده؟ ها اول نوم اچا ده،
ګورئ اول چې تاسو نوم پیدا کوئ خالد صحیح شو. دویم نوم یې چا ده؟ داود ده. دریم یې چا ده؟ زبی ده. مثال درته اول تاسو دغه وخت ضایع کېدو ته تاسو وګورئ چې دا به ته سر نه ټایپ کوئ. صحیح شو. بیا دلته خالد څه کاره ده؟ وایي چې خالد ازه منیجر ده. دې سلري 4000 ده خو مجبور یې چې ویل کې کنه سلري ګوره په غلط ځای کې مو ټایپ کړه. سلري باید دلته راشي خالد ځکه دا پورټریټ شکل سره ده. چل کمیشن څومره ده؟ وایي چې 90 ده. مثال درته وایم. اوس داود څه کاره ده؟ دا خو ریکارډ زیات وي. دلته اډمن د کېدای شي ته داود ته ټیچر وظیفه ورسوي. امکانات شته که نشته؟ امکانات 100% شته دي. ولی یو نیم چې ډیر دقیق وي هر یو ته جلا وګوري بیا امکانات نشته چې دای غلطي وکړي. کنه انسان اشتباه نه خالی نه ده خامخا کیږي. او بل موږ وخت ډیر ضایع کیږي. بیا دې ته ډیزاین جوړول ګرانه خبره ده. همداسې ده که نه ده؟ زه څه وایم همدا معلومات دي وي په همدغې شیټ کې په بل شیټ کې فرق نه کوي. موږ ته ټرانسپوز کا ښایي کنټرول سی کاپي راشه دلته مثال درته وایم کنټرول الټ وي څه ورته وایي ټرانسپوز کلیک کې کوئ. څومره غټ کار یې وکړو. یعنی هدف خو مو واخستو کنه کمانډ ډیر وړوکی ده ډیر ساده ده ولی ډیر مهم ده. لکه مثال درته وایم اصلي دغه چون په دې اصله کې یا توفنګ ډیر مهم ده که مرمۍ ګوره موږ ته ډیره وړه شی ښکاري یعنی بې ارزښته شی ښکاري ولی مونږ وایو چې توفنګ ده او تماچه ده او څه رقم ته ده. اصلا که چېرته مرمۍ نه وي توفنګ باندې څه کوي یو چا سره به تیږه وي په سر به یې ویشتې وي. همداسې ده که نه ده؟ خو هغې نه خو کاڼې ښه کار وکړو. نو یعنې عادت مې دا ده چې دا کمانډ ډېر بې ارزښته خلکو ته ښکاري ولې ډېر غټ کار کوي. چې تاسو که چېرته ادارو ته لاړئ کار مو شروع کړو بیا انشاءالله تاسو ورسره مخامخ کېږي دغو شیانو سره. صحیح ده که نه؟ جدولې وي پورټریټ وي هله کنورټ یې که مکمل دا ټیبل څه وي جدول ته څنګه کنورټ کوي؟ مختلف ګرافونه جوړو هغې کې فورمولې وي مختلف فنکشن پې کارول شوي وي. نو دا مسایل زه یو لنډ مثال در کوم ښه دلته ګورئ ښه زه به ډرایو زه آن کړم زه یې درته ښیم ښه دلته راځم دا ډرایو زه آن کوم وین کې ای وام کمپیوټر را خلاصېږي. کله چې کمپیوټر را خلاص شو دلته موږ سره یو منټ زه دا ډرایو لږ دغه کوم ښه desk mgmt.msc desk management راځي. کوم ډرایو لرو؟ اف لرو. دا دې ته به یو بل نوم ورکړم چین ډرایور جی به ورکړم. جی ډرایو موږ سره شته نشته ده راولو که نه. دا چې زه کله راخلاص کړم ګورئ دلته موږ سره ډیټا ده. زه فایل درته ښیم ښه صرف فایل درته ښیم ګورئ دا اوس ګورئ یو ډي ام سي ده د یو چا دا فارمټ اوس جوړ شوی ده. دا وګورئ دا فارمټ شی شوی ده جوړ شوی ده. کوم شکل ته جوړ شوی ده؟ پورټریټ ده که نه؟ نو دا چې ته کله کنورټ کوئ بیا دا شان ډیزاین جوړوي مشکله خبره نه ده. نو ډایرکټ ترانسپوز یې که پې ورسېدی مشکل شی خو نشته دي ښه صحیح پې ورسېدی ښه دا کلوز ومه. بله موضوع مونږ تاسو سره چې کومه یو ده هغه ورونو په پیسټ سپیشل کې کنټرول الټ وي ورته وایم پیسټ لینک ده. پیسټ لینک څه کار کوي؟ معلومات چې کوم کاپي شوي وي هغه به پیسټوي بغیر د کوم ډیزاینه خو ارتباط سره.
کله چې اصلي منبع کې کوم تغیرات راځي په کاپي شویو معلوماتو کې به هم راځي. ګورئ زه ورته وایم دلته دا پیسټ کړه، یعنې یو مثال درته وایم، دلته راځم دا پیسټ وم، پیسټ اسپیشل څه ورته وایم پیسټ لینک راغلو که نه څه شو دا فایل راغلو. دلته راځم خالد دا اړومه داود جان ته انټر چې وخم اتومات داود جان شو. دا پوهېږي دا چې شپاره ده دین هم دومره کار نه اخلو ځکه چې مثال په ډول دې کې زه اوس ایډیټ کوی شم که نه تاسو یې نظره دا هم یعنې دومره ارزښتناکه نه ده، دا هم دومره افیکټیبل نه ده، یعنې دومره یوزیج به ونه لري څومره چې اوس کوم کمانډ ده. ګوره دلته زه ایډیټ کوی شم، دا ډاکټر نه ده، زه وایم کوک ده، خو ایډیټ مې وکړو که نه. زه وایم چې داسې یو معلومات مونږ باید ارتباط سره کاپي کړو چې څوک پکې ایډیټ ونه کړي. وارث خان از ډایرکټر ده، فکر وکړئ بره دفتر کې ناسته ته عثمان یو شعبه کې کار کوي، کوم فرمانونه کوم ایډیټ چې کوي هغه حق صرف وارث لري. کارمندانو معاش جیک کا، کارمندانو ټیټ کا، هغه فاینانس کې ناسته صرف هغه لیست د ګوري مطابق د هغه شی کوي پیسې ورکوي، هغه صلاحیت هغه نه لري. ها که چیرته دغه زه وایم مثال په ډول کارمند معاش 4000 ده، وارث وایي زه دې ته 15000 ورکوم. که چیرته دغه پیسټ کم خو وارث دا 15000 کړو، فکر وکړئ 15000 کو انټر وخی دلته 15000 شو، کېدای شي عثمان دا 8000 کې، خو دا خو عثمان په لاس کې دا ایډیټ کیږي. راځي داسې یو کار وکړو چې عثمان ایډیټ ونه شي کړلی، صرف و صرف وارث چې کوم ایډیټ کوي هغه چاته ورشي، هغه عثمان ته صرف اپډیټ شي او مطابق د هغې خپل کار وکړي. صحیح ده که نه؟ اوس پې ورسېدی که نه څه رقم ته ښه غوږ شي، دې مثال ته غوږ شي ورونو. دا هم زه ډیلیټوم، دویم شیټ هم ډیلیټوم، دا هم ډیلیټوم، ضرورت نه لرم. دلته نوم ورکومه ډایرکټر فایل مثال، صحیح شو. او دا هم زه سیف کوم، فکر وکړئ F12 سره دا شی کېږي سیف کېږي، څو سره F12 ښه. F12 مو چې کله واخلو وایم چې په ډاکومنټ کې چیرته ډاکومنټ کې یو فایل لرو، فکر وکړئ ډاکومنټ کې څه لرو یو فایل لرو. کنټرول شیفټ ان شی کوي فولډر جوړوي، پوهېږئ صحیح شو. کنټرول شیفټ ان فولډر جوړه شوه، دې ته وایم چې امپلایز فایلز، صحیح شو. د ایدي دنه فولډر کې دنه دا به زه اوپن کم، ایدي دنه یو فایل جوړوو، دا فایل اچا مربوط ده ډایرکټر ده، یعنی وارث په نوم، اچا په نوم سیف شو، دا وارث په نوم. پې ورسېدی. اوس راځم کنټرول ان وخم، کنټرول ان څه لپاره استعمالیږي؟ یو نوی ډاکومنټ یا نوی وربوک راوړي، ښایي کنټرول ان نوی وربوک راوړو. زه دلته راځم دغې فایل نه یو کاپي اخلم، کنټرول ا ټول انتخاب کاپي، دا معلومات ما کاپي کړل. دا د دویم فایل ته راځم، عمده ده که نه ده؟ دغې فایل ته راځم، څه ورته وایم پیسټ کا از پکچر لینک. دا ګورې دا اپشن به تاسو واخلئ، بس خلاص. دا اپشن مو چې کله واخیستو دا دې کې اوس عثمان په هیڅ وجه ایډیټ نشي کولی. ګورئ F12 دا هم وخم، دا چاته سیف کوم؟ عثمان ته سیف کوم. سیف شو که نه شو؟ دا فایل اچا ده؟ عثمان ده. آیا عثمان کولی شي چې دې کې ایډیټ راوړي؟ نشي. کله چې ډبل کلیک هم کې ډایرکټ به چېرته راځي؟ اصلي فایل ډایرکټر دا خو هغه نشي کولی، دا خو دې حق ده. اوس راځم ګوره دلته عثمان دلته اوس کولی شي چې دې کې ایډیټ وکړي؟ امکان شته؟ نشته. زه اوس ورته دا څوک ده؟ داود جان ده که نه ده؟ ډایرکټر خپل دفتر کې ناسته، وارث خان مثال، وارث څه وایي؟ داود جان علي ته بدل که، بس، یا رحمان، بس خلاص انټر که. ګوره ورته څوک شو؟ ته ایډیټ نشي کولی. مثال په ډول دلته راځي عثمان بیا راغلو، دا کمیشن یې ټولو زیات ده، ختمې که. کنټرول ډي ورته وایي، ټولو ته یې 10% ورکه، کنټرول ډي
ټولو ته یې څو فیصده ورکړو 10%. ګورئ اوس ورته دا یې چا کار ده؟ دا د ډایرکټر کار ده. یعنی اصلي فایل هلته ده، دا یې صرف ډسپلی کوي. مثال په ډول داود راځي ما معاش راکړه، ښه معاش دې 6,000 ده مثال په ډول، دومره د کمیشن کېږي دغه ده، ځکه ته فاینانس کې کار کوي، نور ته صلاحیت نه لرې. امضا به تې اخلي او ځې به انشاءالله پې ورسېدی. مشکل شی شته؟ کوم سوال شی خو نشته؟ په سپیشل باندې ښه صحیح ورسېدی.